ها نن باقاعده کار شروع کوو ټولز باندې ټیک ده او په دې کې اولنی ټولز هم سره لاین ټول دی لاین باندې موږ مخکې هم بحث کړی دی دې ځای کې هم کېږي لاین کمانډ راغستی شي د ډرا ټول بار هم لاین کمانډ راغستی شي اولنی کمانډ دی پکې لاین ټیک ده او دین علاوه په کمانډ پرومپټ باندې دلته کې یا فول لاین ټایپ کوي یا صرف ال ټایپ کوي دا غیر سره موږ لاین را کولای شو ها لاین کمانډ هم را واغستو اول اساس نو غواړي سپیسیفای فرست پوینټ د کم پوینټ تاسو لاین را کول غواړي نو اول اغاز پوینټ وته وخی نارمل خبر د عام سره ډرینګ جوړی کله نو بالپین یا پنسل یا شر اول نو خامخه بټنګ ته یو پوینټ داسې شوکې وته چې دې نه سٹارټ اخلم هغه پوینټ نه غواړي دلته کې فرض کوم کلیک واغستو بیا د کلیک نه پس ماوس له حرکت ورکړئ بالکل فری موشن دی هر طرف تاسو لاین را کولای شئ ٹھیک شو او کوم غواړو چې لاین سټریټ شي سیده لاین راشي دا غیر لپاره ارتو به ان کوي یا په ماوس باندې ان کوي یا F8 د کیبورډ نه دباوګه F8 سره مان کیږي نو لاین به یا ورټیکل لاین راځي یا به هوريزونټل راځي سټریټ لاین څومره لاین راکوي د کیبورډ نو له ویلیو ورکړي اوس چې موږ د پروګرام سیټینګ نه دی کړی نو بای ډیفالت به انچز اخلي ٹھیک ده کوم ویلیو ورکو به په انچ کې راخلي فرض کوم او ته چې 12 انچ یو لاین راکا نو دې پوینټ پر زم سره 12 انچ لاین راغی ٹھیک شو او بر سایډ ته بیا پروسس ته چیرې تقریبا یو 10 انچ لاین راکا انټر سره واپس ورته کمانډ ختم شو ٹھیک شو دین علاوه سیکنډ کمانډ په دې کې زموږ سره راځي کنسټرکشن لاین او په دې اټوکیټ کې زموږ سره تقریبا 4-5 قسم لاین دي یو سمپل لاین دی یو کنسټرکشن لاین دی پولی لاین دی او یو اس پی لاین دی ٹھیک ده نو په دې کې کم ام سمپل لاین موږ راکو هغه کې موږ ته سپیسیفای فرست پوینټ او بیا نیکسټ پوینټ غواړي او چې موږ کله کنسټرکشن لاین راوالو د دې لپاره شارټ کټ کې XL ښه دا چې کله راواخلئ دا ته وایي کنسټرکشن لاین سپیسیفای ا پوینټ دا څه نه و چې فرست پوینټ سپیسیفای ا پوینټ یو پوینټ راته وایي سپیسیفای کا د کم ځای نه شروع کول غواړي دا غي وجه دا ده چې دې پوینټ لیمټ نشته دی لاین کنسټرکشن لاین بالکل لیمټ نشته دا په کم طرف باندې لاړ ښه پس کوم ته دلته کې دا میټ پوینټ دایمه تو خو دو ٹھیک شو لا اوس دې ماته سوي سپیسیفای تھرو پوینټ په بل کې به موږ ته وی سپیسیفای نیکسټ پوینټ هغه وجه دا چې هغه لاین لیمیټډ او هغه موږ ته حد پته لګیدل ودلته موږ ته د حد پته لګیدل د لاین نه د لاندې پته لګینه د بره پته لګی چې کوم طرف ته لاړو ٹھیک شو اگر تاسو هوريزونټل غواړئ هوريزونټل ډرا کولای شئ ورټیکل غواړئ ورټیکل ډرا کولای شئ یا ارتو اف کین نو په کم انګل باندې تاسو غواړئ ډرا کولای شئ صحیح ده د دې زموږ سره څه پراپرټی هم دي هوريزونټل ورټیکل انګولر بایسیکشن او افسیټ بایسیکشن دا اوس چې موږ کوم کو دا بایسیکشن دی ښه بای ډیفالت دا کوم راځي نو موږ داسې باقاعده کلیک اخلئ تھرو پوینټ په کم پوینټ باندې لاین به تیریږي داسې بزي باقاعده ارتوان کا سټریټ یو داسې لاین راکا یو سټریټ داسې کوزل ته کې لاین راکا انټر بس یو ٹھیک شو دا زموږ سره کنسټرکشن لاین را لدی بالکل د لیمټ پتن لګي بده وسه نه ګرځي چې دا لاین بده څومره تللی دوی څومره تللی انلیمیټډ لاین دی ٹھیک ده خو پراپرټیز هم سره شته دا موږ بای ډیفالت بای هاند ډرا کړل ٹھیک ده به چې کله موږ پلانینګ جوړ کو او دا هغه پلانینګ بیا موږ الیویشن جوړو نو په هغه کې به دا زموږ نه غواړي چې موږ په دې باندې دا غي فرنٹ کله جوړو د فرنٹ لپاره پلانینګ دي ته و چې کله ته پزماکه باندې چونا چې کنه او یو بلډینګ ډیزاین کې ا کوټو موټو لپاره دغه موږ پلانینګ وایو الیویشن دي ته و چې ته یو څه مخامخ د فرنٹ نه ګورې د فرنٹ نه څنګه ښکاری دغه ته الیویشن وایي لے آؤٹ ته و چې ته به کله تا پلانینګ تیار کو او به لاړ شي هغه کس چونه مونږ چې کنه او کوم دغه ته کې هغه ته ډیزاینینګ کې تک چې بده باندې بده ولا ځل ته کمره دومره راځي هغه لے آؤٹ هغه ته لے آؤٹ وایي ٹھیک ده کلیر شو وسو بیا کنسټرکشن لاین راخلو دې موږ لک پراپرټي وسوایو که فرض کا موږ فری دا سکو نو فری خو موږ هر طرف ته لاین را کولای شو اوس وخت موږ وکړو کنه ٹھیک ده او که فرض کا موږ کنسټرکشن لاین را واخلو او په دې کې هوريزونټل لا واخلو اچ انټر کړئ د هوريزونټل لپاره انټر کا نو دا بالکل د مخ نه هوريزونټل لاین راغلی دی په کوم پوینټ پکاري په پوینټ باندې جست یو کلیک اخلئ ښه په کوم پوینټ پکاري ته کلیک اخلئ نو دا زم سره دا بالکل اوس نه چینج کیږي دا بالکل زم سره هوريزونټل لاین راغی ښه بیا ایکسل لاین راغلو د دې دویمه پراپرټي زم سره د ورټیکل لاین ده لکه موږ ورټیکل لاین هم ډرا کولای شو د ورټیکل لپاره به وی انټر کړئ دا به ورټیکل لاین راشي مختلف لاینز تاسو په دې باندې ډرا کولای شئ ورټیکلی ٹھیک ده خو انلیمیټډ دی ٹھیک ده لیمټ یې نشته دغه شانتي بیا انټر کړئ انګل ا ان جی انګولر نو د انګولر لپاره ا انټر کړئ
لکه مطلب موږ په یو خاص انګل باندې راکولې شو هغه لاین یا ریفرنس رانه غواړي حواله د څه ورکول شم چیرې ته چیرې دا پوینټ او دا میډ پوینټ یا دغه پوینټ دا قطه کی دې ته حواله ویل کېږي ریفرنس ته ویل کېږي خو که باقاعده انګل ورکوي نو انګل کې بورډ ته ټایپ کوي لکه زم چیرې په 60 ډیګري باندې یو لاین زموږ سره راشي دا اوس د مخ نه د لاین په 60 ډیګري باندې دی پس په کوم پوینټ په کار یالته کې صرف کلیک واخلئ الریډي د لاین زموږ سره په 60 باندې سیټ شوی دی ٹھیک ده بل بده کې بایسیکشن دی بایسیکشن ماته سو ویل چې وخت موږ چې کوم کو هغه ته بایسیکشن وای بی بینټر کې بایسیکشن د لپاره انګل اف ورټکس شو ای واقع چوته وای په کوم پوینټ باندې انګل واقع کیږي په کوم انګل باندې کنه نو تقریبا ماده ته ورکو انګل ورټکس پوینټ وته 45 ما ورکو ٹھیک شولا او سٹارټ انګل پوینټ به سمري سٹارټینګ کې به سمري چې کله دا سٹارټ اخلي او بیا په اینډ کې سمري نو په سٹارټینګ کې فرض کوم دله 15 انګل ورکو دا اوس نه په 15 انګل باندې داسې یو لاین زم سره ډرا کیږي داسې ٹھیک ده او دا پوینټ کوم راغلی شوی دا 15 وخت چې ما کوم لاین وکړې 45 دا غلاین دی او دا سره اوس هغه انګل حسابيږي ښا ته وګورئ کنه دې چې دا کوم انګل لازم کنه دا 15 انچ 15 ډیګري انګل لازم دی ٹھیک ده کلیک په واخلئ نو به رقم تاسو مختلف شیپس په دې کې کریټ کولای شئ ٹھیک شولا بایسیکشن دې ته ویل کېږي سن رایز غونډه کې جوړي پوه شو به کنه دغه باندې موږ نارملی کوم ډرافټینګ کو دغه ټول په بایسیکشن باندې کیږي دا ته اف کو ډیلیټ بل په کنسټرکشن لاین کې اخرنی آپشن دی د افسیټ دی افسیټ باقاعده په دې کې خپل کمانډ راځي شته افسیټ مخکې راځي ټول AutoCAD په دغه افسیټ باندې آباد دی ښا افسیټ دا څه کوي چې دا کم د افسیټ لپاره لازمي خبره ده تاسو به د مخ کې نه خامخا ریفرنس سره یو ابجیکټ تاسو خامخا جوړ کړئ خو په سکرین باندې هغه نه بغیر نه کیږي زم سره الریډي هغه 2 لاینز شته یو هورزنټل یو ورټیکل او دا غینه مونږه افسیټ اخلو په یو خاص ایریا باندې افسیټ یو ډوپلیکیټ ویلیو دی بیسیکلی خو دا غي په منځ کې یو خاص ویلیو دی یو خاص حد دی ٹھیک ده هغه لپاره افسیټ لپاره او انټر کوي با او اوس نه ډیسټنس غواړي افسیټ ډیسټنس ٹھیک ده نو ډیسټنس پر ځین چیرې په 10 انچ فاصله کې با دینه لاین راکېږي سلیکټ الاین ابجیکټ یو دې سبجیکټ سره چې هغه لاین نه دا لاین برا واخلې دا مې سلیکټ کو اوس دینه وای سایډ سپیسیفای سایډ کم سایډ ته افسیټ اخلي هغه سایډ ته اخلي دې سایډ ته اخلي ډیپند کوي په ماوس باندې تاسو کوم طرف ته ماوس بوزئ زه دې خو کلیک اخلم چې دې خو 10 انچ فاصله کې دې پرې منځ دا کم فاصله رااله دا 10 انچ رااله ښا دا هم 10 انچ رااله ٹھیک شو یاره دې نه زه دې بل طرف ته اخلم دې سایډ ته په دې د بر باندې یو لاین را کوم نو دې لاین نه دې طرف ته راوخله دا په دې د بر باندې راشي ٹھیک شو دا سې دې لاین نه هغه بر طرف ته دغه طرف ته بیا یاره دې نه کوز سایډ ته نو دا څه دي افسیټ دی په یو خاص سټرینث باندې په یو خاص لینث باندې رااله ښا پوه شئ پی بس به دومره کنه سبا کې ګران کین وای راته کنسټرکشن لاین اول اسې سیمپل چې تاسو لاین راکوي کنه او په بایسیکشن کې راځي ښا او به غیر پر هورزنټل ورټیکل انګل او افسیټ باندې تاسو به ډرا کولای شئ ٹھیک شو بس دومره